د ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار سپینې ماڼۍ کې د ماشوم ساتنې ادارې یا سیف د چلډرن مرستندوی ادارې له لورې پیاوړو زیارکښو ماشومانو ته د روزنې او کورنۍ غړو ته یې په بېلابېلو برخو کې د کسب زده کړې او کاروبار جوړولو پرانیسته وشوه. د یاد پروګرام پر مهال د ولایت مرستیال تمیم عارف مومند د ماشوم ساتنې ادارې له مسؤلینو مننه وکړه چې افغان ماشومانو او د دوی کورنیو ته یې تل ښه پاملرنه کړې ده. نوموړي د یادې ادارې مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د شفافیت له مخې هغو ماشومانو ته پاملرنه وکړي چې د مرستو ته اړتیا ولري او په ټولو قانوني چارو کې د همکارۍ ډاډ ورکړ. برنامې آغاز وکړلو چې په هغې کې به په ښار او بازار کې پیاوړي او زیارکښه ماشومان چې کار روزګار کوي هغوی ته به د تعلیم، د حرفوي زده کړو او همداراز د کوچنیو کاروبارونو برابرولو برنامه پلی کیږي چې د دې سره به موږ وکولی شو تر څو هغه راستنیدونکي او داخلي بیځای شوي هیوادوالو لپاره هم د زده کړو او هم د کار یو فرصت برابر کړی اوسي. د یاد پروګرام مسؤلینو نجیب الله کوټوال او فرید الله مشفق وویل چې دغه پروګرام به د جلال آباد ښار په نهو ناحیو کې تطبیق شي چې پر مهال به یې اړمنو او زیارکښو ماشومانو ته د زده کړو او کورنۍ غړو ته یې د کسب او کاروبار زمینه برابره شي. دوی ویل چې اړمن پیاوړي او زیارکښه ماشومان به زده کړو ته وهڅوي او د روزنې ټول امکانات به ورته برابر کړي او همداراز کورنۍ غړو ته یې چې پکې میرمنې هم شاملې دي د خیاطۍ، سلمدوزۍ، لاسي صنایعو، وړو بانکونو، برېښنایي سامان آلاتو، موبایل ترمیم او ګڼ شمېر نورو برخو کې د کسب زده کړې او کاروبار برخه کې مرسته وشي. د یاد پروګرام پرانیستې پر مهال د پوهنې رئیس حسیب الله شینواري او د اقتصاد رئیس غلام الله افغانیر هم شتون درلود چې مسؤلینو ته یې د همکارۍ او ملاتړ ډاډ ورکړ.